سیټ باندې با تاسو ته تصویر ښکاری دا په سوشل میډیا باندې ډیر زیات وایرل دی او ډیر ملګری سو کوئی دا دجال پیدا شوی دی سو کوئی د دجال سره چې دینو هغه مشابهت لري ډیرو ملګرو چې دینو هغه دا تصویر مونږ ته راولېږو چې مناسب په دې باندې تاسو وضاحتي کلیپ او وضاحتي ویډیو جوړ کړئ چې آیا دا تصویر د دجال سره مشابهت لري او کنه لري نو ان شاء الله دې ویډیو کې تاسو ته تفصیل سره وایم چې آیا په دې تصویر کې د دجال هغه علامات کوم چې نبی له صلوات و سلام مونږ ته احادیث مبارکو کې ښودلي دي په دې تصویر کې هغه علامات شته او کنيشته دي او دجال به د کم ځای نه راوځي د دجال علامات سری دجال به څومره وخت په دنیا کې وخت تیری او د دجال الله رب العالمین څومره طاقت ورکړي دي هغه به څه کار کولی شي ان شاء الله تفصیل سره دی ویډیو کې تاسو ته هغه ز بیانوم ګورئ چې احادیث مبارکو کې نبی له صلوات و سلام فرمایي چې دجال چې کم دی د هغه علامه یو ده چې د هغه یو سترګه چې کومه ده هغه به کاڼی وي د انګور د دانې غونته کې به چې دی نو هغه راوتلی وي صحیح ده او بل دا چې د هغه بله سترګه چې کوم ده هغه به هواره غونته کې وي نو د دې نه معلومیږي چې د دجال به دوه سترګې وي صحیح ده دوه سترګې به وي او د دغه دواړو سترګو په منځ کې به کافره دا الفاظ چې دی نو هغه لیکلي وي بعضې فرمایي چې دا کافره چې کوم دي دا به جدا جدا وي او بعضې علما فرمایي چې دا کافره چې کوم دی دا به یو ځای چې دی نو هغه لیکلي وي چې دا به هغه د کافر کېدو علامات وي صحیح ده د هغه علامه به وي چې دی کافر دی صحیح ده دې وجې نه نبی علیه صلات وسلام فرمایي چې تاسو کله دجال بیا مومئ نو ګورئ زما رب چې کوم دی هغه کاڼی نه دی صحیح ده زما رب کاڼی نه دی او هغه به کاڼه وي یوه سترګه به یې د انګور د دانې په شانتې هغه راوتلي وي باټه به وي او زما رب چې کوم دی اعور نه دی کاڼه نه دی نو تاسو دا به د هغه علامه وي دویمه علامه حدیثو مبارکو کې چې دی نو ښودلې ده چې د هغه ویښته چې کوم دی هغه به ګونجي وي نور هم ډېرې علامې چې د هغه قد څرنګې دی هغه بیا ویډیو چې دی نو هغه اوږدېږي خو غټې علامې چې دی نو د دجال دا دي دجال به راوځي د کوم ځای نه ډېر ملګري دا تصویر گردش کوي په سوشل میډیا باندې څوک وایي په مدین کې دا ماشوم پیدا شوی څوک یو څوک بل ځای نو دجال کتابونو کې چې علماو فرمایلي دي دجال چې کوم دی هغه به د عراق د خراسان یو ځای دی د هغې نه به را چې دی نو هغه راوځي او بعضې روایتونو کې راځي چې د شام او د عراق په منځ کې یو ځای یو غر دی د هغې نه به چې کوم دی د دجال خروج چې کوم دی نو هغه کیږي دجال له به الله رب العالمین لوی طاقت ورکړی لوی قدرت په دجال له الله رب العالمین ورکړی د هغه سره به جهنم هم وي د هغه سره به جنت هم وي د هغه سره چې کوم جهنم دی هغه به په اصل کې جنت وي او د هغه سره چې کوم جنت دی هغه به په اصل کې جهنم وي دې وجه نبی علیه صلات وسلام فرمایي که چېرته په تاسو د دجال په وخت کې تاسو د دجال وخت بیا مومئ نو د هغه سره چې کوم جهنم دی هغې ته چې کوم دی نو تاسو وردانګئ هغې ته ورټوپ کوئ تاسو لپاره به دغه جهنم داسې ګل ګلزار شي لکه څرنګه چې د ابراهیم علیه صلات وسلام دپاره ګل ګلزار شوی او دغه جهنم به او دغه اور به ستاسو دپاره داسې شي دې وجې نه نبی علیه صلات وسلام د دجال د فتنې نه موږ ډېر زیات یېرولی یو او نبی علیه صلات وسلام فرمایي چې د اول نه واخله تر اخرې پورې یو فتنه د دجال له فتنې په شانتې هیبتناکه نه ده ځکه ټول عمر به چې کوم دی تا په ایمان کې چې دی نو هغه ویستلی وي او اخر چې کوم دی ته به د کفر سره چې دی د دنیا نه لاړ شي دې وجې نه حدیث مبارکه کې نبی علیه صلات وسلام فرمایي چې یو سړی به ځان ته مضبوط ایمان والا وي او مضبوط ایمان والا به چې نه زه د دجال چې کوم دی د هغه سره مقابله کولی شم زه په خپل علم سره چې کوم دی هغه څه کوم هغه معلومولی شم زه چې کوم دی هغه ما نشي راګیرولی او نبی علیه السلام فرمایي چې د هغه د علامو نه د هغه د جال او په سیر کې به داسې راټینګ شي چې دی چې کوم دی د ایمان نه به لاس ووینځي او دی به کافر شي دی وجه نبی علیه السلام فرمایي چې کله د دجال تاسو واورئ نو تاسو بانډو ته چې دی نو هغه لرې لرې وتښتئ د هغه چې کوم دی د هغه خوا ته د نږدې تلو کوشش مه کوئ صحیح ده نو دې وجې نه احادیث مبارکو کې د دجال چې کوم دغه علامات دي دغه دي دا په دې تصویر کې خو حقیقت کې نه ظاهریږي چونکې د ده یوه سترګه ده او نور احادیثو کې راځي چې یاره دی به چې دی د خراسان او دغه شان د شام او د عراق د ځمکې په منځ کې چې دی نو هغه پیدا کېږي او دا تصویر چې دی نو هغه څوک وایي چې یاره دا په پاکستان کې په پلانګي ځای کې په پلانګي ځای کې هغه دا پیدا شوی دی او بعضې روایتونو کې راځي نبی علیه صلات وسلام فرمایي چې دجال چې کوم دی هغه اوس هم پیدا دی د نبی علیه صلات وسلام زمانې کې چې کوم دی یو صحابي چې کوم دی نو راغی او نبی علیه صلات وسلام ته چې دی نو ایمان یې راوړو او نبی علیه صلات وسلام ته خپله واقعیت چې دی نو هغه بیان کړه او بیا نبی علیه صلات وسلام ټول صحابه کرام راغونډ کړل او منبر ته نږدې کړل بیا نبی علیه السلام فرمایل ما د دې لپاره نه یې راغونډ کړي چې زه تاسو له مال غنیمت درکړم څه درله درکړم څه او ما د دې لپاره راغونډ کړي چې زه تاسو ته د دې صحابي د ده چې کوم دی اوس مسلمان شوی دی د ده هغه خوب او د ده هغه واقعه هغه تاسو ته بیان کړم دې په ویښه باندې چې کوم دی هغه یو جزیرې ته چې کوم دی په دریاب کې چې دی نو هغه تللی
او په هغه کې چې کوم دی د دجال سره چې کوم دی نو هغه د ملاقات هم شو هغه د نبی له صلوات و سلام او ټول علامې چې کوم د قیامت ته نږدې هغه داغه نه تاسو وی چې نبی سلام راغله دی او کنه دی راغله د پلاری سنوم دی ها ډیر علامې نو بیا ورته چې کوم دی هغه عن قریب د چې کوم دی زب پرانستل شم او زب دنیا ته چې کوم دی نو هغه راځم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.